د مینه یوټیوب چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشه وخت نو په خیر پام وکړئ. د نن شپې خبرې ټولګې ته ولسمشر غنی خلیلزاد ته ویلي د سولې پروسه باید له نوو واقعیتونو سره متناسبه وي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد له ولسمشر غنی سره پر افغان سولې خبرې کړې دي. له ولسمشرۍ ماڼۍ په خبرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې زلمی خلیلزاد د افغانستان د سولې بهیر په اړه ولسمشر غنی ته د خپلو فعالیتونو په اړه راپور ورکړی دی. ولسمشر غنی له خلیلزاد سره په مجلس کې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو تر اعلان وروسته د اړیکو د نوي فصل پیل ته په پام په نویو واقعیتونو د سولې پروسې پر عیارولو ټینګار کړی دی. ولسمشر ویلي سوله د افغانستان خلکو حکومت ته استجالیت لري، خو دغه بهیر باید د افغانستان له نویو واقعیتونو سره متناسب وي. طالبان او امریکا د جولای تر لومړیو له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو بهیر د پای په هکله پر بحثونو بوخت دی. ځینې باخبره سرچینې د دغه خبر د پخلي تر څنګ وایي چې که چیرې امریکا او طالبان په دې هکله یوې هوکړې ته سره رسیږي، طالبان به بیا ځلي مذاکراتو ته راوګرځي، د ترکیې په غونډه کې به ګډون وکړي او تاوتریخوالی به هم کم کړي. د طالب د جهاد په پایله کې د هلمند ولایت مرکز لښکرګاه کې شاوخوا سیمو کې د جګړو له امله لسګونه کورنۍ دننه ښار ته کډه شوي او بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. ځایي چارواکي وایي له تیرو دوه ورځو راهیسې د هلمند په لښکرګاه ښار کې جګړه روانه ده او د لښکرګاه ښار د معاصرې حالت خپل کړی دی. ویل کېږي چې دا مهال جګړه د ښار درېیمې حوزې اړوند بولان پر کمربند روانه ده. د لښکرګاه د لویې لارې یو شمېر پوستې د طالبانو لاسته ورغلي او ښار ته تر ټولو نږدې ولسوالۍ ناوې کې هم جګړه روانه ده. په ورته مهال د هلمند د کډوالو ریاست چارواکي وایي چې د لښکرګاه ښار په څنډو کې د جګړې د شدت له امله لسګونه کورنۍ دننه ښار ته کډه شوي دي او بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. هلمند کې د دوه القاعده غړو په ګډون یوولس طالبان ووژل شول. دفاع وزارت وایي تېره ورځ دفاعي او امنیتي ځواکونو د هلمند ولایت نهر سراج ولسوالۍ کې طالبانو باندې عملیات ترسره کړل چې په پایله کې د طالبانو درې سرګروپونو حافظ عثمان حکمت او د هند قاري لپاره د القاعده دوه غړي په ګډون یوولس ترهګر وژل شوي. همداراز د طالبانو دوه موټر سایکلونه او یوه اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. بلوچ جنګیالۍ او مشکي دره کې نه پاکستانی پوځیان وژلي. د بلوچستان ازادي غوښتونکي غورځنګ تېره ورځ د بلوچستان په مشکي دره کې د پاکستانی پوځیانو پر نوې جوړې شوې اډې برید کړی چې په پایله کې نه پاکستانی پوځیان وژلي او دوه نور یې ټپیان کړي دي. د بی ایل ایف ډلې ویان ګهرام بلوچ سیهون نیوز ته په رالیږلې خبر پاڼه کې د یاد برید مسؤلیت منلی او زیاته کړې ده چې تر هغو به پر پاکستانی پوځیانو خپلو بریدونو ته دوام ورکړي چې خپلواکي یې نوي ترلاسه کړي. دغه راز بلوچ جنګیالیو په دې وروستیو کې پر پاکستانی پوځیانو او د دوی پر پانګولو بریدونه زیات کړي او دوی ته یې مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. هیلری کلینټن ویلي د ټولو سرتیرو د ایستلو په اړه د بایډن پریکړه د اندېښنې وړ ده. ګڼو پخوانیو امریکایي چارواکو د افغانستان په اړه د ټرمپ پر پریکړه اندېښنه ښودلې ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت پخوانی وزیر هیلری کلینټن په خپله تازه مرکه کې ویلي د افغانستان په اړه د بایډن پریکړه د اندېښنې وړ ده او په دغه هیواد کې به د ترهګرو ډلو د فعالېدو سبب شي. نوموړي ویلي ښایي طالبان لا ډېرې سیمې لاندې کړي او افغان حکومت له سقوط سره مخ کړي. له همدې امله بایډن ته په کار نه وه چې د ټولو سرتیرو د ایستلو پریکړه وکړي. هیلری کلینټن وایي افغان حکومت د امریکایي ځواکونو ملاتړ ته اړتیا لري او په دې حساسو شرایطو کې هیڅ مناسبه نه وه چې د ټولو سرتیرو د ایستلو پریکړه وشي. نوموړي همداراز په افغانستان کې د کورنۍ جګړې د پیلېدو او ترهګرو ډلو د بیا فعالېدو په اړه هم اندېښنه څرګنده کړې ده. ایران وایي د افغانستان وضعیت ته اندېښمن یو. د ایران د بهرنیو چارو وزارت له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو او وروستیو تحولاتو په اړه ویلي چې دوی د افغانستان وضعیت ته اندېښمن دي. د یاد وزارت ویان سید خطیب زاده زیاته کړې چې دوی د افغانستان وضعیت له نږدې څاري. هغه څرګنده کړې چې ایران له سیمه ییزو هیوادونو سره د افغانستان په اړه د خبرو اترو په حال کې دی. نوموړی دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې امریکا د مې میاشتې له لومړۍ نیټې څخه له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو د وتلو لړۍ پیل کړې ده چې ورسره په هیواد کې د تاوتریخوالي کچه هم خپل اوج ته رسېدلې ده. دې چارې بیا د هیواد د راتلونکي په اړه افغانان هم سخت اندېښمن کړي دي. ملګرو ملتونو یو ځل بیا د سولې له بهیره د ملاتړ ډاډ ورکړی دی. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله په کابل کې د ملګرو ملتونو له استازي د بورا لاین سره کتلی دي.
د یاد شورا له مطبوعاتي دفتره په خبرې شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د یونما مشر او ډاکټر عبدالله عبدالله په دې لیدنه کې د سولې پر روان بهیر او په دې تړاو پر سیمه ییز او نړیوال اجماع خبرې کړي دي. لاینز په دې لیدنه کې یو ځل بیا ټینګار کړی دی چې ملګري ملتونه په افغانستان کې د سولې له بهیر هر اړخیز ملاتړ کوي او هر ډول همکاري ته تیار دي. د بورا لاینز تر دې وړاندې له ولسمشر غني سره هم لیدلی و او ټینګار یې کړی و چې په افغانستان کې به د دوی ملکي او بشر دوستانه ماموریت د بهرنیو سرتیرو تر وتلو وروسته هم ادامه ولري. طالبان باید د تاوتریخوالي درولو ته مجبور شي. باسټن هیرالډ ورځپاڼې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتلو په اړه یوه لیکنه خپره کړې ده. لیکنه کې له افغانستان څخه د ټولو امریکایي سرتیرو د ایستلو په اړه د جو بایډن پر پالیسۍ نیوکې شوې دي. د لیکوال په باور له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو تر وتلو وروسته به نه یوازې افغانستان کې وضعیت ډیر ترینګلی شي، بلکې امریکا به هم د وخت په تیریدو د خپلې دې تیروتنې درنه بیه پرې کړي. د لیکنې یوه برخه کې راغلي امریکایي ډیپلوماټان هڅه کوي چې طالبان د خبرو میز ته حاضر کړي، خو مهمه دا ده چې طالبان له افغان حکومت سره رغنده خبرو ته وهڅول شي او مجبور کړل شي چې تاوتریخوالی ودروي. د لیکنې وروستۍ برخه کې په افغانستان کې وروستۍ تاوتریخوالي ته په اشاره راغلي چې امریکا باید وضعیت ته جدي پام وکړي او پرې نږدي چې په افغانستان کې تر لاسه شوې لاسته راوړنې له منځه لاړې شي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د مصالحې عالي شورا له رئیس او غړو سره کتلي دي. د مصالحې عالي شورا وایي په دې مجلس کې زلمی خلیلزاد ټینګار کړی چې د استانبول ناسته به په یوه مناسب فرصت کې له لازمو امادګیو سره پیل شي. سو دواړه خواوې د بحران پر پای ته رسیدو توافق ته ورسیږي. د ننګرهار والی وایي نن مو د جمهوری ریاست لومړی مرستیال ښاغلي امرالله سالی صاحب سره د ننګرهار ولایت د امنیتي پراختیایي او ټولنیز وضعیت په اړه لیدنه درلوده. په لیدنه کې مو د امنیت او په بیلابیلو برخو کې د شته لاسته راوړنو او پرمختګونو تر څنګ هغه ستونزې او مشکلات هم د لومړي مرستیال صاحب سره شریک کړل چې حلول او ورته پاملرنه یې د ننګرهار ولسونو غوښتنه ده. ښاغلي سالی ډاډ راکړ چې د اصلاحي پروګرامونو په تطبیق کې به مرسته او همکاري کوي. مارک میلی وایي افغانان په خپلمنځي خبرو افغانستان له کورنۍ جګړې ژغورلی شي. د امریکا لوی درستیز جنرال مارک میلی له اسوشیټ پریس خبري اژانس سره په مرکه کې یو ځل بیا له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته پر دوو احتمالي نتیجو خبرې کړي دي. نوموړي په خپلو خبرو کې ویلي چې افغان ځواکونه پیاوړي روزل شوي، مجهز او په ښه روحیه سنبال دي، خو په خبره یې کېدای شي د طالبانو پر وړاندې له بدو پایلو سره مخ شي. قدرمنو کتونکو، دا او د دې سات مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونه چې ستاسو په حضور کې حاضرېږم، تر هغې مو په پاک او بخون کې رب سپارم. تر بیا ښې شېبې ولرئ.